اوس نو وای خوری نو وای خوری مجبوره چی میخوره. السلام علیکم شرق لاسی په بلاګ ته په دې هله چې ټوله به جوړ ورغی است نن زه د خیر سره د شاولی کوټ خواته چې د کندهار د انارو باغونه تاسو د ښکارا کو مرکزی شاولی کوټ ته نو زه ډیر ښه ته نو زه مازی د غنداو څخه چې د غروړې دستي په دغه ساحه کې د کندهار د انارو شایسته شایسته باغونه دي تاسو ته غوښتل ښکارا کو راځي تر پای زموږ سره اوسئ. بس لډیر عمر پر جوش راځي الله مراولا یاران چا یاران په ګلان کې شي عارفانو پر کاس پنځه تاسو شایاس عارفان په ګلان کې ته مری پاندره کله کله الله راو دا کوي ځای تمر په بلات هم زه هم درمانه چنو دا ډیر شایسته نار دی اوس به تاسو اکاسي وویني چې څنګه شایسته کوي تر اوسه لغټ سوی نه ده کر رسیدلی دی رسیدلی دی نو بالا خدای غوښته د دې پیسو دغه په باغچه کې دغه کیر چیر دی پلار دی ولاکه دا ولاکه زوره ز چاکلیټ در ته وسو چای ته زما چای راو چا دا دغه خدای ته خبره راړم ما بس دای چې بیا کلته لاکس په وا چاکلیټ کښ نه خطا به دا لاس بيدار نه یا جاو دی په جیب کې اسما مو زنه ده د دې کښنیانو دا غواړي چې دغه کې دغه ګرد کلی باندې نه خلاصي جیب دې ډکړې دی ها شایسته دا انار باغ ته راغلی تر اوسه لا اجاره شوی نه دی چې تر دغه لنه کې غټ سينو بره د خیر سره اجاره کیر رزانو تا چکچتا نه خوان نکی رزا چای نه چرتا رزا و ترسل نه دی گټ سی یخ چی بو سو کا و دی یخ تا دنګه خلق بدل ته نه دی شه څنګه مود ولی یخ نه تو ولی داس جرد یخ وس چ ارزا لارسو دنګر مو بیچاره واښه نه لرم تاسو شایسته نار دی یو دانه چاودلې م نه دی ګرد چې باندې نار دی چې خو بس شي اجاره دار غواړي چې د خیر سره اجاره کوي او صادره کوي ملک ته تور توګر څنګه شایسته نار دی
دا خراب دا نه زنی سکوي ولا چاودنی نه نيسته ودلته دا نه منه پر لاندې پرتایچ مال دا ویل زنی سکړې دا دا خو خپل را وځي خپل را لويږي چې دا خراب شي وشو دي بر را لويږي دا به د شکول پر وخت شخوان کی و دا نو د خاري پر چی شخوان کی یو وس په کلی کې څوک شکې یاره پرنده کې به شکول کیر دلته به نشکول کیر دا درس نه دي پرسه پرغنده او کستا ده داغه چخه چوزوز سینماتیک شهر سخم با دیوان دیگه که خلاصی رو خوزم شده چه داغه سی اجده چه پا دی تیل سر و کتل سی چه پا دا باغو که خلق گرده ماشالله دک دی دا نه دک دی غټ سی بره مال می روز کښ نی دی شنی دی وته توګه د کار کمه شنی دی چې پات شمه نی بار ته شم په دغه مال می روز کښ نی دی شنی دی ونه څه دا غټ سی وی دی وا وا غټ دی دا خو نه ځنی ځنی باغونه پاسې ځنی ځنی او پیشه امیر مره اندواله مته دې ځوان وای وای یخ دی مال یخ د چیر دی په دې وخت کې د سړی زړه مستی کوي نو یخ د کمی خو دی ته بیا د مستی شروع کړې بیا به واچ نو خو دا کې جوړور دا به وته چې راځه ته دا ناران وکړه شایسته شایسته هوا تو وګوره نو څنګه شخوان مکه درځه چې بوز برای ورک د سنگار بکسه اکسما برایش پرک د سنگار بکسا کسما دی پنیمش بکی بچوک نو وڑی تان دی لن لڑ بیا در توایا مارا بیا خلاسیش دا نو ما کو ما اوز در تا سامکڑا لطب لاره لینا زوان سڑه بیا جی لگ چیز رو مستی وکڑا مگر اگه جر خلاس سولا ها دا بیا چکلیش رو بسی واخ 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 هغه جاړي درته خپلاره لیکچ نهسته واخ واخ وای قربا اره پلار دی رالي قربا چا دونه مرا با میرما ده تو اوس مور چیر بیا زو دغه سه باخت شو کی یو زده خیره و بلا باغو کی دغه سه ګرزو اکاسی کو اتریا دي چیر ده هغه به یو ځای ما کی دا کمره و نو هغه به برای چا ما ته زنګ من ګور راوی و دریا به راوی یو سپک سندره بس رو وای سپک سندره مینه کی دریا ته څو مر نه وي ګر د خلق خوای به دولې وای د امیر محمد چیر دی نه د خلق څنګه کی ج ما ته چل نه راځي په باغو کی به وس ګرزو ما ته چل نه من دخلو څنګه کیږي مولا چلنه راځي سونه انار دی ماشاءالله تر اوسه لغټ سی وینې جپرا یو څه سوات دی وخت نه لري پر اسواک نه لري خدای نه دي جارو سي کمزور انجه یا خو نه دي تو کمزور نه دي ها ګرد چاو دل نه دي خواجه شایسته انا ال چاو دل نه دي جمع خپل څه کی دا وا دلته برما ده نو اوس انار او بغیر دا وس په ماشينانو دي دغه سي باوړی اکشنی بیا په ماشینانو باندې وبره باسي ته به یو به اوس بسنه نه کوي دا وخره زبا کمره ما سره
اوس نو وای خوري نو وای خوري مجبور یې چې وی خور په ولاړ نو چا نار خورلی کښنه میره ا ونی سم مشر ته لږ لري د دبا غلطه کښنه پناز چې وای ته ټپاره تو وای دا نارو باغ کې چې ټپانه یې خون نکی سایه به معنا زچ باغ ته راسم د دبا خو ډیره شایسته واده او ښه یا خم ده او قدرتی دا باغ یو ځلا مستی لري په دا خاطر مستی لري چې ښه واده ښه خوان کې فلټر ده نو یو دانه یو دوه دانه ټپې باید سپکی ورته وایم خو خو نو په څه په لوړه واسک نه په قرار واسک نه په لوړ کې وای ته بیا د شرمې ژه وسرته جانان زما زد جانان یم که په بازار می خرڅې ورسره زما علاوی د سمیم جان د زړه لپاره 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 نو وا وا دا غ مصری په پرمایه شورت وای بلا بس جانان زما زد جانان یم که په بازار می خرڅې ورسره زما علاوی یواری لاس په لاس کې راکه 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 نو او در لاس تجار سم همیشه دی یادوما دا څنګه لالی دی بویا زی باغولر څنګه تک سپینو رای دی بویا زی دانارو باغولر سلاموی دی بچه مشر دا خونو چه دی داری پا باغ که ناسو نور احمد و عبدالخالی که انار شکه ولی دی نو دا دی باغ دی داری ناسو انار خو اوز ما کاری او چلر سیوی دی خو خیر پروانه کنی و کومره خو ځدا باغو ته راځم یا شرنګه کاریا غوندم په دا خاطر یا غوندم بارکه په خاور کې کښینم کبه و شو کې کښینم کده انار خو د غیم کم مشکل نسته او پاته دا یو چې دې سمیم جان چې دې خونه کاری سپینا غوښته دا شیا چاتو سر دې ډیر پاتې او پاته زه چې مزو بیا چات نو سر کوم دغه سی خرمه نو خو انار خو یو دغه نه و تاسو سر نه دی برابر نو خو اواز دې ډړ کې تر وسه پسوي دي تر وخه هم نه دي چې واخلې مې وبکی خوږه نه راځي نه غدي اواز ډړ کې ځبانه جان سر جان دې کو دغه دې غچې شر جان دې هري سموکس نه دې مې راځه درې مو نه راوښته نه دغه دې دریا ولا دې دریا مو غاړي دا واخو ګره دریا مو ګوره ته په ژمي کې زردالو غواړې په رود کې په رود کې په ژمي کې زردالو غواړې رود راځي اوس رود ته شو کیږي دا د کم ځای رود دی ارغنداو رود دی اثر باندې چتللې دي د سر باندې بیا داسې ارغنداو ته تللې دا رود دی خو بابا نو نه خو بل درځ دی خو دونه نسته دا خو نه په دوی کې بیا دا دا ارغنداو درو تر غاړه یہ بالو گڑی ولالا شالی لا پشکی لنگی ری دا خیالی کمی سی تنگ یار نن می اور دلی دلیلا لیلا د بنگلو شنگ وا شغ لیلا غد چپ پ در سورا کس ولا خلاص ما وای ور تارا س غواس ولا او خلاص نو پی من زدا بخلین ما وعده او با یسلانه جی پاکی و بجید بایی جو رور یا بخلین ما مریضی جی دلتا نمریز دا چی دبری و خوری ولا که مریض جی او دا دا سارا دا دا رود و بجی بیا دا دا خاص دا واوری و بجی تر دا لورد سارا پریزی او گرو گر دبری مبری گرد پشک پوچ بیا دا گرد دا سخان بیا که وچ بیا دا غا دا رنده و رود دی تا دیزای چه خزی سربان تا دا سربان تا خدا غی سپسی جی در غنداو خاطر لمبه دلی بومیا پک شکی و امیر دوغنه ډیر چې به خیر ډیر چې په دوبه کې بیا در دغه وخت در لاس واره ډیر لمبه دل شه او زه خود تل ترازم زما دل ته سات کی دي دا غم زه کنه نو دا زه شو نو دا خو بل دی و دا غم زه کی وای سر لیک تر اغلی دا غم مستقر الا بل بلا ما مش مارا وصلت ما سره غتنه لا برتګي دلته موټر دا په دغه ځای مو بار چې دا وګورې دلته شمه یا نمسته څنګه شي سره که په دغه بوک په دغه دم او په دغه دم کې ما یان دي نیولې دې پکې کیمره وا څو واره مې نیولې دې پروش کال ملا ونیوله ولم کال
وہ وہ دمایانو میلا کا غاری نو روان جمعہ شپہ بزدل ته پټی ورته ودروم د جمعہ فوراز به در فخک یا نی غړو مو دمایانو میلا دغه دمایانو يم چې دغه میلا دی را دا اوس دا نن ګرد پر د باغو د سر سر خدلې درو د ګرد باغونو په ټول ښاغه د روڅ خو به نه سپور د کوامیر چیرې د روڅ خو به پورته کیږه د باغو ته خښته دی نه یا نو پر سر به ودیږي شو پر سر ودیږي هغه مشه را واوښ په هغه والا ده واکه کبار به خلک وای هیڅ خلک هیڅ نه وای اصلي چې دی اصلي چې دی دا خو دغه خلک دا فکر کوي چې دا غزل خرابه ده ډیره شایسته غزل ده په معنا نه پوهیږي په معنا نه پوهیږي موږ خلک خدا سي او تو بیان لري دي چې بس انجلی یاد کړي چې دا درشته ګو انجلی یاد دي نو چی شي دي هغه په معنا کې بل شي واخ مزه کوي کله بس ما سره مرګري سپر لاره لکه پتا به وکم تا دي زونه احمد ولي خان لکه کله بس ما سره مرګري سپر لاره لکه پتا به وکم تا دي زونه وسندار لکه هغه بچوک دي چې داستا په یار نه وي خوشا سمن جان ته تا وای شه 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 آغا بچوک دی چې داستا په یار نه وي خوشال ای ځان په ما و پیژنه و د کم بازار لکه ځان په ما و پیژنه و د کم بازار لکه کله بز ما سره ملګری سی پر لار لکه په تا به و کم تعویز نه اوسندار لکه تعویز مرا باندې کوي در سره وای لاندې بندر کې د باغ کې وګرځېدلو اوس روان یو دغسې مخ ته نور باغو ته په رود کې روان یو چیشتا چې پندې پیسې دی نو خوښه به وخره الو لا نه څه دا وسیو غو دا هغه څنګه دا اوس موږ څنګه دا وایو چې راشي دا دا هم بوګو بکتی دا دا نه دی دا سر وای تر دا غلا وبا اوشته دا څنګه دی وبا اوشته دا څو درې کاته کیږي دا څنګه لري چوا دا دوی دی دا څنګه لري پک دوه هغه سره واه هغه با خو څه په دې یې مې محمد خو نه پاس را وکړي شاولې کوټ لسالی او شایسته منظره ده غره تر ختلې امیر ستړی سویا که یا تو ستړیا گس پیژنې نه نو دا اوس موږ د جمعې د ورځې میلې بولی بلاګې بولی هر څه بولی په دې هله چې تاسو ټول خوښه سي او تربل ویډیو پرم پر الله سپارم په د بغل کې شایسته د انار وټي رایسته تاسو دا وګورئ د خدای په امان امیر خدای په امانی وکه ژوند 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 د خدای په امان بای بای ودا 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 چینل حتمن سبسکرایب کړئ چې دا غسی ولار نه سي نه ځواني ونه کوي هغه سور بټن چې دی هغه و